بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نه نوی ویډیو چې کوم ده نو دا سید ولی ته ده سید ولی چې کوم دی نو تل سعودي عرب ته هلته مزدورۍ له مور او پلار لیږلې سعودي عرب ته مزدورۍ له خبر ته نه چې هغه هلته څه کارونه کوي هغه کله رالږي کله په جان حبیب پسې کله په حبیب خان شیرپاو پسې کله د علي شاه په مور پسې دا کنځلې ردې بدې وایي او یو مجلس یې ګرم کړی دی نو خدای دې زورې ته وګوره د سید ولی تاته زما دا میسج دی چې په قلعه ارشه دې ویډیوګانو نه تاته به مخکې په ویډیو کې دا خبره کړله چې خپله مزدوري کوه ځکه چې مور او پلار به دې پته منه سي چې زمونږ زوی تللی دی سعودي عرب ته او هلته مزدوري کوي مونږ پیسې ګټي او ته تللی یې هلته ویډیوګانې په خلکو پسې جوړه او اوس دې دا خبره کړله په حبیب خان شیرپاو پسې چې جان حبیب داسې چې زما پلار ته کار کړی دی ستا پلار ته کار کړلی که ستا ترور خاوند ته کار کړلی نو ښه په حقیقت یې ورته خبره کړې ځکه ته پردي کارونو کې څه کارونه کار لرې د پردي کارونو نه په قلار شه پردي کارونو کې ګوتې مه وهه نو سید ولی چل وکړه مهرباني وکړه چې خپل کار سره کار ساته په چا پسې ویډیوګانې مه کوه ځکه چې تاته ما مخکې هم دا خبره کړې وه چې زما په شان شی په زور چا به والی نو مهرباني وکړه چې لږ په قلار شه د خلکو نه په چا پسې ویډیوګانې مه کوه زه خپل محنت ته خپله مزدوري کوه هلته ته مور او پلار به دې ناستې په تمه باندې چې زمونږ زوی تللی سعودي عرب ته او پیسې به ګټې خبر نه دي چې هغوی په یوټیوب چینل یو چینل جوړ کړی دی په هغه باندې ویډیوګانې کوي او اپلوډ کوي او دا ردې بدې وایي کله د علی شاه مور کنځي کله حبیب خان شیرپاو کنځي نو حقیقت چې بیا کله دغه راشي نو بیا وایي حبیب خان شیرپاو زما پلار ته رینګ کړلی او زما ترور خاوند ته رینګ کړلی دی نو کوي په رینګونه نه چې ته په هغې پسې ویډیوګانې جوړې او په هغې پسې خبرې کوي نو مهرباني وکړه چې اخدی قانه قسمونه په قلار شه او خپلې ویډیوګانې نورې مه کوه خپل مزدوري خواري کوه ځکه چې په کور کې به دې ښځه او بچي به دي هغه به په انتظار ناستې سي نو مهرباني وکړه تاته زمونږ دا میسج دی سید ولی چې ته د ویډیوګانې نور په قلار شه بس که نورې ویډیوګانې مه کوه ځکه چې دې نه هیڅ هم نه جوړېږي نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې کومه وه نو دا سید ولی ته وه او دا خامخا تاسو هغه ته شیر کړئ چې دغه دا ویډیو وګوري نو ډېره مهرباني به وي نو ملګرو مونږ دا ویډیو په دې باندې ختمو که تاسو دا ویډیو خوښه شي نو ویډیو لایک